یلا کانو زدر تخکارم او کنه خکارم ها خکارم کنه نو تر د ویډیو اخیره پورې به پاتې شي زتا ته یو څو خبرم کومه او یو چی شه درته خیمم صحیح ده کنه او غوسه کیږی بم نه که په ما خوشحالی کی تر اخیره پورې ویډیو وګوره سمه ده السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ستاسو ورور ستاسو قرباز ذبیح همدر ستاسو په دران چوپړ کې حاضر یم الله دیو کې چې ټول خویندې ورونه مې روغ و جوړ خوشحاله او صحتمند اوسئ چې هر ځای کې اوسئ قدمونو کدونکو څنګه تاسو ته معلومیږي چې ما په خپله غیږه کې نیولی دی څه شی دی ډبې دی که نه په دې ډبې کې خو یول ګورو چې څه شی دی او بیا یې ولې راکړی دی چا راوړی دی او دا چا ته ورکول کیږي آیا دا تاسو هم اخیستلی شئ او که نه ټول معلومات درکوم یول دا ګورو چې دې کې څه شی دی خو دا لیکلی دی که نه زه خو په انګلش هم صحیح نه پوهېږم چې ډېره زیاته مننه کوم تا نه چې تا په یوټیوب کې 100,000 سبسکرایبر پوره کړه او ښه ویډیو دې په کې اپلوډ کړې دي موږ تا سپورټ کوو او د هغې په بدل کې تا ته موږ دا پلی بټن درکړې ده دا هغه ایوارډ دی چې کله په یوټیوب کې موږ او تاسو 100,000 سبسکرایبر یعنی مینوال فالوورس پوره کړو بیا موږ ته دا د انعام په توګه راکوي دا قیمت نه لري دا ارزښت لري ښکاري دادا ډېره زیاته مننه زه او زما ملګري ډېر زیات خوشحاله یو چې د یوټیوب له طرفه موږ ته پلی بټن میلاو شوله او زموږ ویډیوګانو زموږ خواري او زحمت دا رنګ راوړلو چې موږ دا ایوارډ ترلاسه کړه او موږ ته دا ملاو شو نو ډېر زیات خوشحاله یم زه او زما ملګري د ټولو نه مخکې خو زه د خپلو ملګرو نه شجاع الدین جهاني صاحب عبدالغني عابد صاحب عطاالله پکتیوال صاحب او عمران شینواری صاحب او داسې نور ګڼ ملګري چې ما سره یې په بېلابېلو ویډیوګانو کې تمثیل وکړ ما سره همکاري وکړله او نن دې ورځې ته جوړ شو دې موقعیت ته ورسېدو چې موږ ته د یوټیوب له طرفه پلی بټن میلاو شو ډېره زیاته مننه ملګرو دویم ډګر کې د ستاسو نه یعنی تاسو کتونکو نه خپلو مینهوالو نه د لر او بر پښتنو نه زه ډېره زیاته مننه کوم الله دې ستاسو عزت وکړي چې تاسو ما ته په کمنټ کې په میسج کې او په زنګ باندې عزت راکو قدر هم راکو او زه مو سپورټ کړم او ما ته مو 100,000 سبسکرایبر پوره کړ چې نن ما ته د یوټیوب له طرفه دا ایوارډ دا ډالۍ میلاو شو تاسو به دا فکر کوئ چې ذبیح الله ځان ته دا خبرې کوي نور ملګري درسره ولې نه دي بدبختانه چې د تیرو ډیرو ورځو راهیسې کرونا اوبا مرض د الله د طرفه عذاب دی چې په دې دنیا باندې نازل شوی الله دې ختم کړي نو د هغې له وجې دوکانونه پارکونه بازارونه هوټلونه هر څه بند دي ګینې موږ خو غوښته چې یو سلیبریشن ویډیو جوړه کړو چې هغې کې یو پیغام وسي د پلی بټن په حاصلېدو د خوشحالۍ اظهار وکړو ټول ملګري یوځای شو خو د دغې مرض له وجې دغې بیمارۍ او عذاب د وجې زمانه ملګري لرې کړي دي څوک په کابل څوک په کوزه پښتونخوا څوک په نور ولایتونو کې دي اولته بند پاتې دي او ګیر نو هغې دلته نشته زه خفه یم د هغې کمیم احساسومه خو بیا هم ډېره مننه پرې کوم اوس به راشو یوټیوب ته یوټیوب والا به زما خبرې اوري خو هغې بارې نه چې دا ذبیح الله څه شی وایي هغې ته به یې په انګلیش کې ویو چې ډیر یوټیوبر ډیر یوټیوب تھینک یو سو مچ کې یو آر گیو می دس پلے بٹن اینڈ سپورٹ می and give me 1,00,000 subscriber and thank you so much your gift I raurasidal and thank you very much youtube ke you are support me and I promise you ke I create more interesting motivational and funny videos and upload my channel kabal wines
And my other channel is Gulah Hamdard Official. And watch you and watch all Muslimaran and Pakhtun and Afghan where here. Kharij ki, Dubai ki, Pakistan ki, Afghanistan ki, you watch on my video. Thank you so much. YouTube wala bichara pa English pui di Pakhtun na pui gilu. Zaka bihagi ta pa English ki wai. Mung suada Pakhtan khali kiu. Ta English mung ta dir narazi. Aung nahi wai. Cha cha khpala jiba hi rakna ka na. Bas man aghi bihar se hi rakna. نو په دې خاطر ښه اوس به تاسو دا پوښتنه به ستاسو ذهن کې راځي چې زبیالله صاحب دا بټن کومو کسانو ته ملاویږي کومو کسانو ته ورکول کیږي او کله ورکول کیږي ښه دا هغه کسانو ته ورکول کیږي چې هغه د یوټیوب چینل ولري او په یوټیوب چینل کې ویډیوګانې ورکوي که هغه هر ډول وي که یو څوک ګډیږي ویډیوګانې کوي او په یوټیوب کې ورکوي هغې ته هم دا بټن ورکوي که یو څوک سندرې وایي هغې ته هم دا بټن ورکوي که یو څوک ریشخندي ویډیوګانې جوړوي هغې ته هم دا بټن ورکوي که یو څوک خبرونه وایي هغې ته هم دا بټن ورکوي او که یو څوک زموږ غوندې اصلاحي ویډیوګانې جوړوي هغې ته هم دا بټن ورکوي او ټولو ته چې کله دا بټن میلاو شي نو ډېر د خوشحالۍ اظهار کوي او ډېر خوشحالیږي لکه څنګه تاسو ته به یاد شي چې کله مونږ مکتب کې وو د دویم درېیم صنف کې یو بل نمبر به رالو نو مونږ ته به یو د شلو یا پنځلسو روپو هغه کپ راکړه یا مډال نو مونږ به څومره خوشحاله همدغسې دام دی نو په دې بیا هغه د خوشحالي ښه دا کله ورکوي هغه وخت یې ورکوي چې کله زمونږ او ستاسو په یوټیوب چینل کې یو لږ سبسکرایبر یعنی مینوال فالوورس پیدا شي او ویلرو بیا دا بټن ورکول کیږي هر هغه څوک چې هغه له دا بټن میلاو شي نو هغه ډېر خوشحالیږي خو مونږ دوه چنده درې چنده په سل چنده خوشحالي تاسو به یې ولې ځکه چې څوک ګډاګانې کوي څوک سندرې وایي څوک د خلکو ذهنیت خرابوي څوک ریشخند وښیي څوک به څه کوي څوک به څه او دا بټن ته به ځان رسوي یو لږ سبسکرایبر به پوره کوي خو واحد زه زبیالله همدرد او زما ملګري مونږ یو کابلوان جوړ کړو او هغې کې مې اصلاحي ویډیوګانې جوړې کړي او په سلو کې شل فیصد تفریحي جوړې کړې چې د هغې په بدل کې مونږ ته دا راکولی شو هر هغه چې ځان ته افغان وایي د افغانستان بچی وایي او په دې افغان رور زبیالله همدرد یا په دې نورو ملګرو مې خوشحالیږي نو هغې ته دا د ویاړ ځای دی چې په ټول افغانستان کې په څلور دوش ولایتونو کې اولنی وینز زمونږ دی کابل وینز چې مونږ ته د یوټیوب له طرفه دغه میډال میلاو شوی او راکول شوی پاکستان کې هند کې بنگلاديش کې نور ملکونو کې ډېر وینزونه دي خو په افغانستان کې اول وینز دی او صرف یو دی هغه زموږ کابل وینز دویم د ویاړ خبره افتخار خبره دا ده باید تاسو یې وکړئ چې په ټول ننګرهار کې په عمومي ننګرهار کې چې څومره ولسوالۍ لري اولنی نفر زه یم اولنی چینل زموږ دی چې مونږ ته د یوټیوب له طرفه دا ایوارډ میلاو شوی فکر نه کوم که شرق یا انعکاس ته هم میلاو شوی خو مونږ ته میلاو شوی نو دا ننګرهاریانو ته د ویاړ زه په خپل ځان په خپل ملګرو ویاړ کوم فخر کوم افتخار کوم چې ما سره یې همکاري وکړه په دغسې شریعتو کې په دغسې تکلیفاتو کې ستونزو کې مونږ دغسې اصلاحي ویډیوګانې جوړو تفریحي ویډیوګانې جوړو ټولنې ته اصلاح او پیغام ورکوو او د یوټیوب له طرفه مونږ ته پلی بټن میلاو شو او ستاسو سپورټ میلاو شو او ډېره مننه د خپل فامیل نه کوم چې مالی او ځاني ما سره مرسته او کومک کړی خدای او بیا خپل فامیل پرته له دې هېڅ چا نه او زه دې حد ته رسېدلی انشاءالله نور به م مخکې ځم ستاسو په سپورټ ځکه چې ستاسو سپورټ ما سره نه یي او تاسو ما سره نه یي تاسو ځان کم مه بولئ زه هېڅ نه یم تاسو یا زه یم دا په یاد ولرئ چې تاسو نه یې زه هېڅ نه یم ستاسو د خپو خاورې نو هغه رونه هغه خویندې هغه خپلوان او هغه هیوادوال چې په مونږ خوشحالیږي زمونږ په ملګرو خوشحالیږي الله مو نور هم خوشحاله او آباد لره همدغسې مونږ سپورټ کوی او همدغه هیله درنه لرو چې دغه یو لږ سبسکرایبر راسره یو میلیون ته ورسوی او د فیسبوک دغه درې لکه فالوورز راسره درې میلیون ته ورسوی همدغه هیله درنه لرم او هغه هیوادوال خپلوان او ملګري چې زما یا زما د ملګرو په کامیابۍ خفه کیږي یا غوسه ورځي او په انګلیش کې یا جیلس کیږي سوځي نو الله تعالی دې هغې ته د نیکو هدایت وکړي او الله دې هغې غیبي خوشحاله کړي مونږ خو هغې نشو بې خوشحاله
نو بیا هم تاسو نه د خپل ملګرو نه د یوټیوب نه د خپل فامیل نه ډیر زیاته مننه. خوشحال آباد اوسئ چې زه دې حد ته ورسېدم، او انشاءالله د دې نه بعد به ماته دا سلور بټن و بیا به ګولډن بټن راځي او بیا به ډایمنډ بټن راځي. دا صرف زما نه ده، دا د ټول افغانستان ده، د ټولو هیوادوالو ده او د ټولو مینهوالو مې ده. نو په اخره کې به زه دا ووایم چې دا خو اصلاحي ویډیو نه ده چې زه تاسو یم شیر کړي، خو په دې خاطر یې شیر کړي چې هغه مینهوال، هغه افغانان، هغه رونه او خویندې چې زما په کامیابۍ خوشحالیږي، د یو افغان کامیابۍ خوشحالیږي، نو هغې ته دا ویډیو ور ورسوي او شیر یې کړي چې چیرته اوسئ، روغ جوړ آباد خوشحاله سوکاله اوسئ. په مخامخه